سمد عرفات ورزمن بأويل تزمادك السمد جميع ورزمن واسأله تعالى برمي تكيامت برازي دعوة دا جميع ورزمن يوين دا جميع ورزمن يوين جمع ورتراسي فهم ورزمن وكيامت فهميجين او بيا علماء كرام فسرين برمي جي يوم عرفات جسنگ خلق طول يبدأ غنبي برسر من صلاة جمعي مزكا تكس فينا فعوشتي فدا عجان صاحبان وعد داسي على حجال ودل فرمائي جي دا غرز دير معتبر وغط غرز دا دا دير قدر من معزز غرز دا زمان دا قسم فدا غرز من يم جي يوم عرفاتي وسأله دل فرمائي قتل أصحاب الأخدود هلاك تسيار خلق جهة أصحاب الأخدود خواندان ده خندكان ولد ده خندكان ده خمراد ده وداش الظالم كسر جده غنم يوسف زونواس يوسف زونواس ده هغا الظالم جابر نمني هغا الظالم جابر لزان سر جادوگران ساتل لزان سر بكهنان ساتل سياغ جادوگران وبدار كم دادت معلومات الكولي جنن بباران كيجي نن بوليس راجي نن بوچكالي نن بوچكالي وها خلق تكاهنان ويل كيجي يسف زنواز ويو كاهن رالي اغا كاهن ورتوائي جزس بنجر سورة مزيانت از مادة مرق وقت ران از دي سورة زواتات داوائم وماتي وفد عكيري كيو داشي دير بيدار كشنعي علاق فرماتا بلاس راكا جدا خبر طول علم دا كشنعي دا بلاس فاركا جي كم ناس كم دا علم دا كشنعي علاق تزد طول بلاس فاركا بيادا كشنعي علاق سبابي اتات معلومات تركيتات ادراك تركيتات وزبنز نقدر شي مخدا يوسف زنواس پټول کلی کې وګرځې دی کښنه پیدا کړی هغه راوسی ودی کاهن ته حواله کړی چې ستیم کاهن ته به دا کښنه راخلې بلیا ربان اتم عیسی علیه الصلاه والسلام دین چې وحکو هغه دین الله جل جلاله په روح زمين باندې راوړی دا کښنه چې راخلې بیا د عیسی علیه الصلاه والسلام د دین یو عالم ولی یو پوه پادری ولی فرتغل يا رب أن تردلي دا علم مناسولي بيا بدا علم تردلي كلا كلا بدا علم تربك زيدري لدغ عيسى عليه الصلاة والسلام دين بين دين إزدك ولي دارك بدا عكشناي دا بكلي تلها كاينة بوري بيا بدا خيطة دا عيسائي وعلمة بوري جا بكورت أخي دارك مزدكري كولي يورز دا عكشناي قوري چکل خلق طول پریشان او طول وزد جمسیوی لزنگل زخی و شیر را وطنی چی پرده کل بانی حمله کرد چنی راری هغا دبر رواسر او دایو ویلی چی ایلا رحمانا زب دیر دبر بانی دار شیر ولم کچیری داد عیسی علیه صلی اللہ علیه سلام علم چی پلیاری کناسی کدا علم پا حق دی نو دا شیر ملکا كثير هاغا جادوگر سلي هاغا كاهن سلي هاغا فحق دي بيادا علي دا الشير مملكة ستين چه دو انسان دا غالك دا بر رواسر بسم الله يويني چه ارتس شكل وده الشير تا شير لاري مردار سو مرسل دقشن بزرق نور نور لاري نور پر الله يكين لاري سي الله يوضي او الله نجل عيسى رسول ومشي ورسول دي او نبي دي دا څنګه چروان ولې په لاره باندې یو سوال ترانی ورته ویلې چې زه په ستر غړون یم ته ما ته دم را وکړه په ستر غ باندې چې خدای پاک ستر غره روغ کړي هغه کښنی دعا وکړه ورته ویلې چې انسان زه تا ته دم در کوم خو شرط دا دی چې ته به اسلام راړې په اسلام مو کلب کېږي هغه انسان ویلې چې بالکل زمونږ دا شرط
جزتي من دم ورباني وكلي الله جل جلاله ده عنده سر دسترگي وركلي ده عنده سر دسترگي خدای پاک بنا کرے دا خبر بلاد سید سلا و باچا تو ور سلا یوسف زنواس ور سلا یوسف زنواس هغه کوم چا سترگي ولون دی ولې ور سمې کرے هغه انسان امر او وسره حکم چ خپل کاهن خپل جادوګر ولې هغه امر او وسره دا دواړه کسان سټي او محل تر رسیدل ود دربار ته پوره نیمړه کلم مردار بیا دا یوسف زنواس ودغ شنی علک ده دا ویلی چې ایک شنی دا رب زدا سزا در کوم چې کم زما د قوم خلفی اگر خلق بلتا عبرت واخ بیا دا دا شنی لک یونه تر غری را څخه تذکرای غرسی را تذکرای الله جل جلاله چې کم سپایان سب زنواس سر لجل ول حافظ هغه کسان سپایان هغه راو خرجدل اغه مردار سول مرسل چې کوم شنو اغه الله جل جلاله محفوظ راو سره بیا یوسف زنواس حکم وکړي چې وای استواس دا په سمندر کې په کشتۍ کې واسه واس په کشتۍ کې غر کاس چې بیا کشتۍ کې وړل بیا هغه کشتۍ غر کاس او دغه سره کوم سپایان چې سره سول اغه مردار سول دا چې بیرته روح سلامت راو خطرې دا چې ستې نو یوسف زنواس مخصلې ټول خلق برا وړي ټول خلق سره جمع کړ بیا دا شنو ته ویل سي اے بچا اے سب زنواس کته ما مړ کول غواړي دا زما په شا په کمر باندې چې کوم د تیغ چې کوم هغه تیغ پروت دی او ستون کې چې کوم تیغ پروت دی هغه راواخه غسه راواخه پر هغه غسه باندې ولیکه یا پر هغه غسه باندې وایا چې بسم الله الرحمن الرحیم یا بسم الله بسم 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 الله زه بسم الله کوم پر هغه ذات باندې چې هغه ذات دغه انسان ذات دی دغه ایمان ور باندې راوړي دغه سټه چې دا تیر راواسره دا غسه چې راواسره چې وایې وستره هغه انسان هغه څنګه له هغه شی چې پر هغه دی ټول انسانان چې ورته راځم ول ټول ایمان راوړي ته الله جل پر دې پر حق باندې راوړي یوسف زنواس د ظلم زیات کړي اعلان وکړي چې دا چې لوی کندې وکاږي لوی غټ غټ ځایونه وکندې په دې کندو کې دا د اورونه بلکې دا خلک لاړل لاړل لوی کندې وکړې او اورونه بلکل له اورو بعد بیا به دا خلک راغل به دا مسلمان خلک یې راټول کړل بیا به یوسف زنواس ورته ناست وړي چې انسانه ته الله ته الله جل جلاله احنانیت منې د عیسی علیه السلام رسالت منې او کما منې کما منې له دغه اوره بچاوې کما نه منې نو دغه اور ته ځان تیار کړه اور ته ځان روغورځوه ډېر خلک کتابونه مفسرې لیکي علامه ابن کثیر ابن کثیر تفسیر ابن کثیر کې دریو منصور او دا رقم نور لوی تفسیرونه کې په دا کې فرمایي چې دا دور زر کسان دا عبد الله ایمان از خنوا وشتل پر ایمان باندې ثابت سالم ولاړ ول د اور ته ځانون روغ ورزول ځانون روغ ورزول اور ته الله ما ول مفسرین لیکي چې سب دې مدي نیت کړی زو اور ته ځان ورزوم الله تعالی بدیل او د لید زو روح کا قبض کړ دی په اور په خوش نه پیدل خالی جسدونه ولاړ اور ته روغ ورزول بیا یو وخت دا رقم بدغه ټیم کې یو شزر روان سپغیر شکشنه اینی ولی چی در شزر روان مور در اریان پاتی سوله چی زخو در اسلام نه اولم و اسلام من ثابت ولنم زما کشنه این در غیر شکشنه نی دل بانی بازه سکرو نو دی ودر در شزر ودر در اریان پرشان پاتی سوله کشنه چی در مور در تکشنه اینی حقشنه قربانی وکنه چی ای مورا زن موار مخطا کار اس بسم الله و ازان غرزوا اس ازان غرزوا دار کما لکشنی هم دار سر لکشنی مور لاړ ځان ورته سره علماء کرام فرمای چې دمر سخت د اور دمر زیات سره چې الله جل جلاله اور عوافه کې واچول دا اور لك او بدا سراو به دري راله پر کل بدل کړ سره د خلق پر محلوبه دا کړ سره چې کوم خلقو
الله جل جلاله وحدانيت نه کینا کی تسلیم پر اسلام نه سابې قدم نه سی پات او الله جل جلاله ټول غرق به دی اور پر سو وسو دل او چې کوم بچاو یې سب زنواس د منډه واخله ځان اخلاصي لاړ په سمندر کې ځان واچول په کوم کشته کې ځان روان سره چې چن چلا کشته سمندر ما مسه لاړ الله تعالی کشته غرق کړه دیم ولا کشته کې ځار کړه لدو خلق واقعا الله جل جلاله فرمای قتل اصحاب الاخدود هلاك تسيا مخساح أبا خلق سيغا خواندان دغلول يكن دغول النار ذات الوقود هاو أرونا بل بخشاكو بلرقوكو بنور شانو باني بل أرونا باني إذ وما عليها قعود دا خلق جكم يسب زنواس تسلم كري ومن لوي الله جل جلوه إلى كري إلى كري هاو إنسانان بقردو أور باني پر کندو باندې اور د کندو باندې باندې ناصر بیا بیا افسوس کوي ارمان به کوي چې کاش دا انسانان د اسلام نو او اسلام د اسلام او شته ولای نن به داخله کړه جهنم له دغه یوسف زنواس له ظلم او شته بچ بچو سی ول الله جل وعلا فرمای اذه ما علی قعود دیناصر د کندو پر کندو پر غاړو باندې او ما علی ما يفعلون دی چول دی لدل يفعلون بالمؤمنين شهود مؤمنان چکم ودا اور دی غرزول دغه خلق ودا فعل لدل دا کار بل لدل دا ظلم ستم بل لدل بیا الله جل فرمای وما نقموا منهم دی بدلا د یوسف زنواس لدغه خلق زه بدلا نه اخسر منهم الذي مؤمنان زخه الا مگر بدی خبره بدلا ابو اور دی غرزول أن يؤمنوا بالله أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد فدي خبر بعدي جدو خلق بر الله بعد إيمانه ولا العزيز الحميد جاء قارب ذاتي عزة من ذاتي تحمل تعريف على ذاتي زكي بدأ خلق وقرت وقرت سوال زكي خلق ده طول خلق دول الزرق سان ده وقرت وده كنه طول وقرت سوال واسأل الله تعالى برمي الذي هذا ذات دي برو ذات بعد ايمان ولي ولي الذي هذا ذات له ملك السماوات والارض شامل ربا تشيز اسمانو ومزكي وهو على كل شيء شهيد بشك او الله الله جل جلاله على كل شيء شهيد اغا هر شيء ويني بل هر شيء واني قواني وهر شيء تهزيري هر كار هر فعل هر ظلم هر ستم هر مظلوميت ده انسان ده الله جل جلاله ويني بس الله تعالى فرمي إن الذين هذا خلق فتن المؤمنين والمؤمنات شدي الغرزة والودي أوت دا مؤمنات مؤمنين أو إنسانان نران مؤمنات والمؤمنات شذي مؤمنات شذي ثم لم يتوبوا بس بعدو خلق توبنا وكسر بس بعدو خلق توبنا وكسر على القهر نو بيردل الله تعالى فرمي فلهم عذاب جهنم دلی دا پار دتان کا عذاب ہے وس علماء کرام فرمائی چھ پدی کی وغت اشارہ دے انسان ودی خبر اتدا جے انسانا اتس کلا ظلم مکو ظلم مکو پر حیوانان بانیم ظلم مکو پر انسانان بانیم ظلم مکو پر یوشی بانی ظلم مکو اللہ جل جلالہ وائی للظلم بعد كتاتو بنو اكسر فلهم عذاب جهنم استاد بار بدرناك عذابي عذاب الحريم تبني ويلي داس عذاب سخت عذاب عذاب الحريم شاو بأور كمي شاو أور بخد نخط ميدون في أور بي يو إنسان هر كلا جا إنسان داوية سبكور حيوان ساتم هغه انسان اول انا خپل استدلال وګوري چې زه ساتل سم کې نسم ساتل کې په نس مړول سم په اوبو وبول سم بیا پرنده شنه حیوان که هغه د وزور والا وي که هغه لوی حیوان او زی او غاوی پسونه وي بیا دا انسان پر کور درول سم او که هغه انسان په کور کې وعدنا شنه په شي ساتي مگر سات خوراک نسو کوله شک نسو پر کوله بیا ټولې بند کړل دا سره ظلم ور باندې کوي
الله جل جلاله په سخت عذاب باندې ووینسي. محترم دوستان، انسان د سوچ وي چې په ادنا شک انسان څخه ظلم کیږي، چې نوکر یې له ځان سره لګولی په دکان کې، مزدوران یې له ځان سره لګولی په کاروبار کې، هغه انسان خشک ورته کوي، چوپ رد ورته وایي. د تنخوا څخه زیات، له مزدوري څخه زیات کار ځین اخي، دغه ظلم دی. الله جل جلاله به د دغه بدله د دغه انسان نه اخي. یا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي چې څه تاسو چې مزدور سره کار کار وکړي، مزدور سره دې له ځان سره لګولی وي، چې د هغه خوله و چې سوي نه وي، د خوله و چې دونه دغه مخ ته ورته دغه انسان ته روپۍ ورکړه، د دغه اجرت ورکړه. کیدای شي ته به د دغه انسان مزدوري وزنډې، دغه انسان په زړه زهیر شي، د دغه زړه زهیرې ده دا ته ظلم کوي پر دغه انسان ادنا سری باندې، په دغه مزدور سری باندې ته ظلم کوي چې کار دې ځین واخلی او پیسې نه ورکوي او مزدوري نه ورکوي. الله جل جلاله انسان له ظلم وساتي. بس فرمایي ثم لم يتوبوا پس دغه خلکو توبه نه وکړله، فلهم عذاب جهنم، د دې دپاره عذاب جهنم دی، د جهنم به وي د دې دپاره، ولهم او دوی په دا کې عذاب الحریق، په سختو سختو لمبو کې، په سختو اورو کې به دوی پراته وي، په سختو اورو کې به دوی اورونه به راغوسي. علما کرام فرمایي چې د خلکو ته به د اور زنځیرونه به راغوسي، د اور په زنځیرانو باندې به ټینګ تړلی، او د اور په خونه کې به بند کړی وي، او سر او پښې او مخ ته کښته باندې، دا ټوله به اور په جهنم په اور کې به دا انسان باندې. ان الذين هغه خلق آمنوا چا چې ایمان وړي او عملو صالحات نیک اعمال کړي، لهم جنات تجري من تحت الانهار، د هغو خلکو دپاره بیا داسې باغونه دي، تجري من تحت الانهار، چې بهیږي د دې باغو لاندې لوی لوی نهرونه، ښایسته ښایسته نهرونه. دغه نهرونه دا به په درې یا په څلور قسمه وي، چې هغه به د اوبو وي، د شاتو وي، د شیدو وي، د شرابو وي. څلور نهرونه دا به د دغه باغو لاندې بهیږي دغه انسان لپاره چا چې ایمان وړی، نیک اعمال یې کړی وي، پر دین د الله جل جلاله په وحدانیت او د نبی علیه السلام په رسالت باندې ځان قایم درولی، د دغه انسان لپاره بیا دا لکه انعام ذلک الفوز الكبير، دا ډیره لویه غټه کامیابي ده. واقعتا هم دا ډیره لویه غټه کامیابي ده. انسان چې سوچ وي چې انسان ته الله جل جلاله جنت ورکړي، تر جنت زیاته بالا بله غټه کامیابي نشته چې الله جل جلاله پر انسان باندې خپل رحم وکړي، پر انسان باندې خپل فضل وکړي. تر فضل، تر رحم، تر کرم، تر شفقت ته الله جل جلاله پر انسان باندې و انسان ته بله لویه غټه کامیابي نشته، دا ډیره لویه غټه کامیابي ده. او بل محترم دوستان، علما کرام مفسرین فرمایي چې تاسې حسن بصري رحمه الله او نور لوی مفسرین فرمایي چې تاسې انسانان سوچ وي چې زه روح یم، روح صحت الله ما ته راکړی، زه الحمدلله لمونځ کوم، الحمدلله روزه مې نیولې، دنیا الله راکړې ده، له هغه څخه مردار روپۍ زکات باسم، ما د خدای پاک دومره دنیا راکړې ده چې زه پنځم رکن حج هغه ته ځان برابروم، ځان لاړ سم حج وکم. وایي دغه انسان د دا سوچ وي چې ذلک الفوز کبیر، دغه هم ډېره لویه غټه کامیابي ده چې زه په ټولو شانو کې روان یم. مګر علما کرام بعضې علما کرام فرمایي چې دغه انسان وایي که انسان سره دغه شان نه وي، صرف لمونځ، روزه او زکات دغه شان وي، حج ورسره نه وي، وایي دغه انسان دې بیا کوشش کوي چې دا د قرآن مجید نه دی زده، ذکر یې نه دی زده، حمد و ثنا دې په هغه طریقه نه شي ویلی چې په کومه طریقه باندې انبیاء کرام، اصحاب کرام، تابعین، تابعین او مجتهدین، علما کرام، مفسرین وایي. وایي دغه انسان ته بیا پکار ده چې دا د علما کرام ملګرتیا وکړي، د علما کرام صحبت اختیار کړي، د هغو په مجلس کې ناسک زیاته کړي، د هغو په مجلس کې ناسک زیاته کړي، چې کوم انسان د علما کرام صحبت ته ځي، محفل ته ځي، هلته ناسکي، هلته ولاړه کوي، دغه انسان به علما کرام فرمایي چې ذلک الفوز الكبير، دغه انسان ته هم الله جل جلاله ډېره لویه غټه کامیابي ورکړي. ورځ به انسان، ورځ به قیامت، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې بیا به دغه انسان المرء مع من احبه،
دا انسان مبرس محشر دا علماء کرام سره پر کول اپورت کیږي او انسان سوچي چې انسان او علماء کرام سره د طلبه کرام سره د حفاظ کرام سره د قراح نصاب سره د لوی شيوخ سره د لوی فیران سره د دارکم لوی مشایخ سره انسان اپورت شي دا علماء کرام برمای چې دا انسان ته دا انسان دا وای چې ذالک الفوز الكبير دا الله جان الله جل جلاله جانب ز خو ماته ډیر لوی غټه کمې به چې ماته را نصیب انسان د هیڅ کله د علماء کرام په خلاف نه دریش هیڅ کله د قران مجید د وحدانیت د الله جل جلاله د حدیث نبی علیه الصلاه والسلام دا په خلاف ځان نه جوړی چې دا رقم ځان جوړ کی چې په ګناهو کې په کفر په شرک کې په بدعت کې ځان مشتمل کې ځان راولي هغه انسان به الله جل جلاله فرمای بیا مخ الله تعالی فرمای ان الذين هغه خلق امنوا چې ایمان وړي او عمل الصالحات نیک اعمال کړي لهم جنات تجري من تحت الانهار دا غوډه پر داسې باغونه داسې نعمتونه باغونه چې تجري من تحت الانهار چې به یېږي به تر دغه باندې لوی لوی نهرونه لوی لوی نهرونه ذلک الفوز الكبير انسان کامیابي ده د الله جل جلاله خدا ډېر لوی غټه کامیابي ده وس الله تعالی فرمای چې کوم انسان بدعت کفر شرک د علماء کرامو د پیغمبر علیه السلام د وارثانو په خلاف ځان جوړ کړي په خلاف ځان جوړ کړي ذلک الفوز الكبير او بیا الله تعالی فرمای ان بطش ربک لشدید وای خبردار زان و شر ساتا خبردار لدغو زایو ده خزان لري و ساتا ان بد شراب بکل شدید الله جل جلاله فرمای به شک از ما پکړ زمان ول دا ډیر سخت دی کما ویني ولې کما حساب کتاب سره شروع کړي انسان به نماز نه سي خلاص ولې به نماز نه سي خلاص ولې زمان قهر له غضب نه سي خلاص ولې بده وز واستب علماء کرام فرمای بده وجبانی انسان ته پکار دادا چې دا سلیاره اختیار کړي چې په هغه لاره کې د الله جل جلاله پکړ نه وي په هغه لاره کې د الله جل جلاله دغه انعامات وي ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات وعملوا الصالحات نیک اعمال دا د انسان لپاره نیک اعمال سبب د ذریعت دي چې ورته وګرځي چې هغه انسان بیا پر دغه شی باندې انسان د ژوند وکړي چې الله جل جلاله بیا به په داسې قریب کې ناسي الله جل جلاله حساب ورسوي ولي كثير الشروط تتفق في نفس الدين فعلا هم جميعا فاكوا الرجال فقال نفاس كوفا ميلة حسابا يسيرا تكم مؤمنان خلق لها غوف خلق جخبا حسابا يسيرا أسان حساب دور سكوا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح زمانه پکړه ځان وسه زه چې کوم پرشته ما د غضب د قهر جوړ کړی دا شکلونه دي شکلونه چې انسان دې بریږي انسان د څه هغه پرشته وویني ته به ما پرشته شکل برداشت نه کړې نه خو د وځه ما چې ما څنګه چې دا په قهر کې ځان اورم او الله تعالی ته انه يبدل الملك وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد من اتاك به الجنون ان الله هو بكل بشك الله جل فرمي سي الله جل فرمي ما فكر ذو الجنون سقط انه بشك غزات ويوبد رئيس دارك الانسان يعيد او فتوى تسيوفين شكا الانسان الله جل جل فرمي هو الذي القران قوة من بعد قوة وضعت رسولا انسان تما في ذلك الاستيق زاد شيء انه من يجب ان يعيد ابتداء ويعيد بيت وافس كذل ويعداك بيت الله جل وحضور تستم انسان الله جل جلاله متفيرا وصبح برحم كيك شيء ذلك رحم وبتشداني تبعي برحم كيك شيء ذلك اغر رحم بيا واش وين السولا بيا
سلویش پہ کے سلویش پہ بعد بیا دا غوش سورا بیا سلویش پہ بعد اللہ جل اڑونا کی پیدا کر بیا سلویش پہ بعد سلور میں سے فرس ہوئے بیا سلویش پہ بعد بیا سلور میں سے فرس ہوئے بیا سلویش پہ بعد اللہ جل ودیت روح روا چوئے بیا روح اللہ جل جل جسد دروا چوئے بیا اللہ تعالی بیا استاستر کی درغو والے شہید روح کرے سر و بطن نور اعزاب چکم اللہ تعالی دکھر روح کرے اللہ تعالی پرمائن الله الذي خلقكم من ضعف اتبعيت انه يبدو زي ابتداء الانسان سنكم سن انسان جلوم سن ولا تخلقكم يا اذا انسان تزبع هذا مردار نطفه چا مردار مني هذا مردار نطفه دا انسان خوراك وغرزون ما واسطه خوراك اول وا دمور فنسكي دمور الرحم كي دا نطفه ولا الله تعالى في القرآن فاك برمي تبيع هذا المطفى بيأتي إنسان زي دنيا ترى عالم دنيا تتزرع عالم لإنسان ستك إخلاصي دا أسماء نعمتنا أسماء قدرتنا دا أسمانونا غرنة من ذكي دا نور لوي نعمتنا دا إنسان ويني زو إنسان تبيع ما هو إنسان تبيع زمان لكم بيأي لغا توم راسا تمي دا إنسان تزواني وركم قوة ثم من بعد قوة قوة دا إنسان ضعيفة دا إنسان تكشنوي دا إنسان ضعيفة بي فرق خپل نس کوله چې خپل نس کوله دا انسان لا يخزا نس کوله ګرمي لا نس کوله دا انسان زه غدل نس دا انسان څه ویل نس چې بیمار ام روغ سم يم دا په مجلس نس کوله ضعیف دی الله تعالی فرمایي چې بیا له ضعیف څخه ورستا قوه زه انسان د قوت پر کم طاقت پر کم دا انسان د ځواني ور کم دا انسان بدنونو بدن غټ کما انسان لوی کما غټ ځوان کم بهادر کم بیا دا انسان د قوت او کم طاقت او کم د قوت بعد قوت ثم من بعد قوت بیا دا بعد قوت بیا دا قوت طاقت الانسان سلاوی سلاوی تر هغه وخت پوری چې دا انسان ته ډیر عمر ورکم نو عمر بعد دا انسان ستړی کم شی ستړی کم بیا الله جل فرمایي چې قوت بیا دا بعد ضعفا وشيبا من بعد قوة ضعفا وشيبا بيبت الإنسان ذا خطاقت واخم ضعفا وشيبا زي إنسان زيبكم إنسان زيبكم بيت أغزول أغكم أولانا حلاك وغا حلاك بوزم هذا زيبكم بيا وشيبا أو سبنجريكم كم زوريكم لوي بدنوي لوي قواتي لوي عمر ولا إنساني مگر أعزاوي كم زوريسي دماغي كم زوريسي ستاق نظري كم زوريسي بولو بالای کمزور سی انسان خوراک کمزور سی د انسان ته ګرا ته کمزور سی انسان له مرزونو له نور مقابلو سره مخ سی دا الله تعالی فرمای انه یبدی او یعید دا او یعید وس و یعید ثلاثه الله تعالی فرمای چې دا رقم مازبر تک و یعید د بیا بیت دا اعاده وکم بیت تازه وزن تر غواړم وس انسان ته مت حساب وکم ان تو يبل كفار ما كان يفعلون الكفار خبر الكفار لازم بدان تينا ما سر تشيش بدا كل اي كفار ما كانوا يفعلون كم تكارون كل اي مؤمنان تيت على جل جزاء جزاء لكم جزاء جزاء عطاء من ربك عطاء حسابا زوتي تبدل لكم ده هذا الشغى عطاء تذكركم من ربك لرب جانب زخا حسابا كم حساب ستاو ما تنزما ده بار روزني ولا زما د پاره پر ځان بوج راوړل له شهوت دې ځان ګرځول نفس دې کمزورې کړل پر نفس دې بوج راوستل تا پر ځان بوج راوستل ولې تا زما د پاره بوج وړې انسان حسابا عطاء من ربك عطاء جزاء من ربك عطاء حسابا دعت يد الرب لجنب استا حسابا ده حساب چې کم تا پر ځان بوج راوستل ويعيد تغل کفار هغه څه وایي ويعيد مسلمانان کې بدروي او كن هذا خلق تاب الله جل جلاله الله جل جلاله حساب ورسوكي و بزي و جهنم تبي ورواجي جهنم اورن اخبر لمبي او بوقت مت او كم بقدر مطابق تمر دغنا كر همره بس سزا و انسان دا ورك انسان چ سزا اخرى لا سزا با براس حوز او سر او بوك بول بيشي بعد ما توك رزي يا و بيشي نتشرو با بلا انسان برت رو بدن بيشي شخص صحت مبارك بيشي صرف بدا تندك بدا جهنمي انسان تور داغ لا پاتسي صرف جنت کی بدا خلق بخبره چه در انسان يوار دا جهنم چکر و علد جهنم پیوار سزا خورد و يعيد دا انه بشك آوازات و يبدو و ابتداء و ابتداء ابتداء انسان درك و يعيد او بيت اعاد و كي و هو الغفور الودود انسانانو حق ذات چده حق ذات چده الغفور حق مغفرت و لا ذاته
الودود او من محبت و لذت انسان الله یاد کی و الله توزاری جی و الله تپریاد و کی الله جل جلاله من محبت کی اخپل بند سره دومره من محبت کی لکه سمره چ مور اخپل کشن سره چونه من کی دومره دی الله جل جلاله فاویا و زیاد من محبت له هر بند سره کی هغه کافر د کشن نه کلو د قسم جر د کزوان هر رقم بند الله تعالى من محبة الإنسان سلواتين كي إنسان الله الله جل جلاله لبيك إزما بندتش لما غاري الله جل إنسان كي الله جل جلاله توزاري برياضو كي يا إله رحمانا يا إله رحمانا الله جل جلاله طول فرشته طول ملائكة ودت متوجه كي تقولي إزما بندل لما غشتنا كي لما غاري وتقولاتي قبار باندي وسي زما بنده و ما ته لاس نیولې زما بنده و ما ته او داسې تازه کړې اول ته ټول مخ بدن پاک کړې له بدن با صفا کپڑے و وسره بیا راړې زما و کور ته مسجد ته رالې بیا و ما ته سر سجده ورکړه ځان را ته عجز کې را ځان را ته خاورې کړې بیا لغه بعد داسې را ته پورته کړې له لاس پاک بیا دادې اوس را ته زاړې ای پرشتو ای ملایکو په دې سړي باندې ګواه اوسئ زه له دې انسان سره مینه لرم من علماء کرام فرمایي تاسو کتابو کې راځي چې ورسره محشر به الله جل جلاله دي انسانانو او مسلمانانو ته براسي په جنت کې به الله جل جلاله راسي الله جل جلاله فرمایي چې سلام سلام علیکم یا عبادی فقد رضیتم هل رضیتم ان السلام علیکم ایز ما بندگانو زلتی رازیم فقد رضیتم الله تعالی و انسانانو فقد رضیتم زلتی رازیم فهل رضیت ایتینا ما رازی است غش نعمت دي انسان دادي ذلك هو الفضل كبير غفت كامل يا الله تعالى دوار انسان وهر مسلمان دون نسيب كي ذو العرش المجيد حغزات غفاون عرش دون المجيد دون ليو دون بلند بالا فعال لما يريد الله جل جل تسو كم كار كم كار اراده وكي هذا كار كي انسان هس نسي كوري الله جل جل فرمائي تقول رأي وبارك تيجو الله تعالى فرمائي تي خوش كالبا راجي بس راجي با الله تعالی و دې انسان ته مرګ راولې راځي وا الله تعالی چې د کم کار اراده وکړي هغه کار وکړي کوم خیر کوم چې وای ختم دسی یا جوړ دسی یا زرد وسی او فورا نه ختم شي یو دمه کول شي الله تعالی هل اتا حدیث الجنون اے نبی علی صلی الله علیه و سلم اے دالا رسول حدیث الجنون آیات ته نه درولې واقعا د لول لشکرو لول لشکر د خمرات فرعون سمود نمرجان لول جابران زمرد فرعون و ثمود فلت تعریف کړي دي آیات فرعون و ثمود هغه فرعون هغه ثمود هغه فرعون چې سکه شي کړو بیا الله تعالی په قهر په غضب نیولې و ثمود هغه ثمودیان او لوی لوی ثمودیان الله تعالی دومره تفتون ور کړی ول چې غرونه به دار کم په ګوتو باندې راو کړل بیا په دا غرو کې به ځان کرونه جوړو دومره لوی لوی سړیان ول دومره لوی لوی طاقتون خدای پاک ور کړی ول الله تعالی فرمایي چې سټیم مدا فرعونیان دا لوی لوی ثمودیان وای دا چې په شهر باندې را ګرځم په یو کلی باندې را ګرځم په کلی کې په صاحب بیا کې ټول کلی به غار کړی دومره په سوت فجر کې دغه پر مکمل تفصیل الله تعالی راوړي بیا الله تعالی فرمایي بل الذين كفروا يكذبون كفروا في تقديم پس هغه خلک کفر چې کفر کړي په تقزیم او زمج دین او د الله جل جلاله وحدانیت او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د الله تعالی دعمه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزه او حدیث قران پاک او دا رقم نو د شان د ټول تقزیب وګوري والله من ورائهم محيط الله تعالى فرمي شي من ورائهم ما دي اغرزولني ما پردي باندې دالكم جال اچول ما دي دالكم را گردول پر افچني محيط حتى پر کړ ما دا سخت عذابونه ور کړ دي ودي خلق ته چې دا خلق نه لور ځان خلاصول سي نه پم زکي ځان خلاصول سي نه په شي اړ نه مخت نه شاد نه کنه اخته پر یو خدا انسان دا انسان نشته من وحي محيط حتى باندې وکم شاخ من ورائهم شاخ ارد گرد شاخ ما پر گرځول محيط حتى ور باندې کړ ما فز کړ تن کړ دا سي عذاب کې مو تلا کړی په دا سي عذاب کې مرا وصل دي سمودان ور کړ کنو انا انا ور کړ لوی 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 لشکرونه ابراهیم لشکرونه دا رقم لوی لشکرونه الله تعالی ټول ور کړ د مرغی په شو کې کان تر وصل الله تعالی دا ابراهیم لشکر ور کړ ابراهیم لشکر ډیر لوی غټ لشکر دی ډیر لوی لوی سخت سخت اتیان پکښ لوی لوی اتیان پکښ ول الله تعالی پورن غر کړ الله تعالی په نمای چې می ورای محیط ما هی حتی ور باندې کړ دا می ورای مزمن ورته عذاب قهر غضب ور باندې راو ګرځول محیط حتی ور باندې کړ
بل هو قرآن مجيد بل كذا قرآن مجيد سيدين بل هو قرآن مجيد بل كذا وزيد قرآن مجيد دين دعوة ستاس اي مؤمنان اي مسلمانان دعوة قرآن مجيد دين في لوح محفوظ كتير دي قرآن مجيد بحرمتي وكاسة دي قرآن مجيد ختم الدل وكاسة الله تعالى قرآن في لوح محفوظ دا ما في لوح محفوظ كي محفوظ كرده قرآن مجيد الله جل جلاله إشارة قرآن مجيد يودا سي كلام نه سي الله جل جلاله الشيخ سعدي صاحب رحمه الله فرمائي ويكي إنسان قرآن مجيد وين دا قرآن مجيد عبارة دا عربي وين ويدا صرف يو الفاظ دي يو لكل خبر دي چه إنسان وين كإنسان دا قرآن مجيد فسبر هو باني وين فعقل وفسوج باني وين دا دا إنسان دا قرآن علم دي فوه دا علم د سترګو بنای به زیاتې انسان به مخته بیا انسان په ساوی جن دنیا په ځون ک انسان لزړ د زړ په سترګو باندې قرآن مجید وای شیخ سعدی صاحب رحم الله په بیا د الله جل جلاله او سره پر راس ام کلام ده دا خبرې دی الله تعالی سره کوم انسان قرآن مجید د غی وای یو سوچ لکه باندې سوچ پر بار باندې وای دا بیا سبع عبارات دی یعنی قرآن عربی لیکل سوی دی انسان وای که انسان د پر سوچ په عقل سره وای واسا لولی مفسرین دا قرآن مجید دومره په شوق په عقل سره ویل دی دا تفسیرونه دومره آزاد کړ دومره زیات کړي کړي او هغه مفسرینو دومره په شوق په مینه په محبت سره بیا ویل چې بیا هغه شوق الله تعالى فرمي جدا علماء الكرام دا مفسرين لين محفسرين محدثين دو بيادا شوق دوم رزيات سوين دغه علماء الكرام فرمي جدا بيا سم په سیم ما علماء الكرام بیا دومره سوچ کې من کړی چې د زړه په سترګو باندې ویل بیا الله جل جلاله ورته پیدا سوید الله جل جلاله دا ځان کړی قرآن مجید داسې نعمت دی و انسانان د زموږ استاد د امت پیغمبر علی اسلام ته و موږ تاسو که کم چا پر خپل اولاد قرآن مجید زده کړي د اولاد صالح دی د اولاد قرآن مجید وای د ثواب او انسان ته ورسیږي د قرآن مجید ډیر غټ نعمت ډیر غټ فضیلت پر خپل اولادو باندې زده پر خپل ورونو باندې زده پر خپل نسیانو باندې زده کم از کم د قرآن مجید عبارات زده کړي که خدای پاک وستر کړی مینه محبت ته قرآن په زړه کې لري بیا حفظ ور باندې وکړه حفظ ور باندې وکړه علم ور باندې وکړه قرآن مجید څنګه وپېژني د قرآن مجید په معنا پوه شي د الله جل جلاله سره هم کلام په خپله شي الله تعالی دې وکړي تاسو ته وایي دې خبره هم وکړه فکر وکړه.